نن سبا ډیر وای المونج مکه وا چې د صفای بیا المونج مکه وا کنه بیا چې دا چې د صفای ایا الله بندا دربا تاول صفا کیږي چرانګا دا نور او دا تجلیات پر راځي چرانګا چې ته په شریعت باندې عمل نه کیا ته د قرآن او حدیث خلاف الله باغی د الله رسول باغی او ته وای چې ما ته به حقیقت راځي ما زربا صفا کیږي اگر تجلیات اگر نور به ما داخلي فرمائی ممکن نه دا حقیقت شریعت بغیر باطل دا حقیقت چکم دا اگر نور او تجلیات کرا جی آب شریعت پہ وجہ راجی تو اول پہ شریعت باندې عملو کی او فرمائی شریعت حقیقت کے بغیر بیکار ہے دا کی وقتی خبر دا شریعت دا حقیقت بغیر بیکار دا چه تا زرچ حقیقت نہیں تا زرچ اگر نور اگر تجلیات نہیں تا زر اول صفحہ نہیں تا مسلمان پر زرچ بغض او کنہ و تلی نہیں نہ فرمائے چه دے بغیر شریعت بیکار دا شریعت فائدہ نہ در کے نن سبا ډیر کسان داسې دیو چې په ظاهره باندې دل منجو وال دی او دسو وال دی اب جانتا پیران وای یا جانتا ملگان وای جانتا ډیر شوای خونن حقیقت نہیں بچے اگر نور اگر تجلیات چکم دا حق نہ خالی اور فرمائے چې دا نور او تجلیات نا دا حقیقت چچو تا چه نہیں راغلائے تا پذر چه دا حقیقت دا نور او تجلیات نہیں راغلی تا ذر چه شورا پر صفا کڑا نہیں تر اغے پر شریعت بیکار دا شریعت فائدہ نہ در کے دا المن دا عودت دا فائدہ نہ در کے